Tartif. Burada ne زمون دا خوان دی اخو ناشته او ته ماشاءالله نن دوی ته دلته پخلی کې او دا ستاسو ذاتی شوق ته کنا کور نه فرمایش دي سي شعر او ز خپل تقریبا وز په وړه خطر کې راغله او ما مو جنگ شای ته ختلو او کلام کې زینه ماشاءالله ډیر زیات خلک شو وي چې دې زل راشي سره ټور لا جی ناظرین دے ٹے مونگ وادی کالام فارسٹ ایریا کی موجود دیو دلتے و فیملی ہم موجود دا مونگ با دیونا دا وادی کالام او دا دے زنگل پا حوالے سرا بتو پسنو کو تازو زمو سرا ہوا سائی الحمدللہ خیر خیر یاد تا پل نوم وایا او اما, اما نوم محمد رفیق تا بیسیکلی مون خبر جنسی نا تلک لارو او سیگو پا یونسٹی روڈ مانے پیشاور تاسو کلام ته کل راغلی جی یم کلام تقریبا نن سلورم ورځ چرغلی یو دلته کلام کی تاسو هوټل کې پاتې کزان لچرته کور نیو نا ماشاءالله خپل زیم ده خپل زیم پښمال کې خپل پښمال کې خپل زیم ده تاسو زی راځي حاضر راځي نن تاسو راغلی د کلام کم فارست جنگل له پتی کی تاسو ناسې بچوم در سره دی او ځان له پخلیوم کوی فیملی هم تاسو سره ده او ډېر خپل موسم ده او د کلام او د کلام د موسم او دې کلام د دې جنگل په حواله سره تاسو خپل تاثیرات د څه خبره چې پاکستان کې ډېر زینه خوري زینه دی او کلام بیسیکلی ډېر زبردست دی ځکه یو نظر ډېرې دی بلکې د اوبو کوم سین چې دا یو خپل ښکلا لري او کلام موسم ډېر زبردست موسم دی بل د ټولو نه خبره دا چې سیف دی پټه خبره چې سیف ته دلته مطلب بل فیملی را واسطه شي خو سیف هغه مندې راځي او په سیف هغه پردیس را غسره ځکه مو پښتانه خلک ټول کلام ته رجوع کوي اوس بیسیکلی هغه خلک هم ډېر زیات راځي پنجاب نه ځکه چې نتګلې ونیسي یا مورې ونیسي نو هغه ډېر تنګ یو مطلب یو روډ دی بس او په هغه کې چې دی کلام کې نظرې ډېرې دي ډېر زینه د کتو دي کم از کم چې ته 15-20 ورځې تېر کړې نو ته به یا بینه د کلام زینه وګورې زه خپل تقریبا اوس په دې وړه اختر کې راغلی وم او مونږ جنگ شای ته ختلي وو کم از کم هغه هایکینګ 3.5 ګنټې یو طرف باندې دی او مونږ هلته ختلي وو او پیچای ټپ ته ختلي وو هایکینګ باندې نو ماشاءالله دې ځکه هایکینګ د پران ډېر زینه دي دا شانتې د دستان د دغه علاوه د ټول ښه زینه شته دی کې که هایکران راځي به پر ښځې شته او که څوک فیملی ته راځي فیملی ښه زینه شته موډرن شولو دا شانتې د فارس دغه شو نو ډېر ښه زینه دي دلته څه پیغام ورکې د زموږ د چینل په وساطت باندې د پاکستان خلکو ته د سوات او د کلام په حواله سره زه به د پاکستان خلکو ته او په هر کوم د پاکستاني مسافر غټو ته به دا یو پیغام ورکوم چې تاسو کلام له کتو پر ضرور راشه دلته کلام یو غټه مسله د روډ وا اوس ماشاءالله روډ داسې د موټر وې هغه مسله بالکل ختمه شوله نو زه وایم چې هر یو پاکستاني چې وي هغه خامخا په ژوند کې یو ور کلام له چې کتو ته راشي ډېر ماشاءالله په دې دنیا مو د جنت غون کې زه ده او د دې دې اوپر بهترین اوبا ده چونو بهترین اوبا ده او نورم ده هر یو شی په ابو اوا مده ده زبردست زده او هر یو شی مده پورا ده او انسان هر یو سہولت ماشاءالله دلته انسان هر یو ضرورت پورا کیږي کلام خده که پیخور بس پیخور په دی باندې خره چی پیخور لگا ذات ده او کلام کی زینه ماشاءالله ډیر زیات خلک شو وای چې دې زل راشي سره ټور لا فیملی سره پیخور کې ګرمي ده او دلته یخ موسم ده او جی دا خبره ده نو بیا کم خوشو بل دا کلام بیا خوش کړو کلام خوشو کنه خوشاله دلته جی بالکل ستا نوم څه ده محمد رحیم سکول سویم کې تریم ها ها کلام خده کو پیخور کلام کلام خده وزو التا دیو چې کم ځان لا خپل پخله کوي التا دیګه خو دې مونږ وګورو چې دی کی دیو سپخ کړی دی او خپل فیملی سره دلته انجوای کوي ها ها پاره مونږ پاره دا پټل کې مونږ ګورو چې اج شپ سپخ کړی دی مونږ دا به هم تاسو ته خو زمون سره اوسه اوس په دې ټیم کې ماشاءالله ماشاءالله جی بکری وخه پخکړی دا ها دې ته ویل شي هغه دا سپینا وخه کنه ها ها وایټ مټن دې ته ویل شي زبردست زبردست
اجي صاحب تاسو خپل نوم وای او تاسو هم د پیخورې کړه او جی مونږ د پیخور نه راغلی نو مې عبدالرحمن دی پیخور نه راغلی او پرون راغلی او ماشمانه مله واستل ان شاء الله مونږ چې ته کلام دا موسم انجوی کو عبدالرحمن اجي صاحب زمون دا خويند اخو ناشته او ته ماشاء الله نن دوی ته دلته پخله کې او دا ستاسو ذاتی شوق ته کنا کور نه فرمایش دي شه دا سیدا کنا چې بس زنانه زمون په کور کې خدمت کوي صحیح او باید چکه کې کنا چې مون بد دوی له خدمت کو زبردست لکه به انجوي کی خامخه دیم بس سړیشی په کور کې په کارونو باندې کنه نو بدل اوس د دوی لکه هغه خدمت وکړو لکه تواضع وکړو صحیح نو ان شاء الله بس موږ دا په شوق باندې ولا په خو چې بس موسم هم ډېر زبردست موسم ډېر زبردست سره سوال غواړم کلام خو جی او ډېر زبردست زیات پاکستان کې او ډېر زبردست سیر ولا زیات او الحمدلله پاکستان نه پاک داسې خسته خسته سیزونه ورکړي دي کنه او کلام خو ماشاءالله اوس خو ډېر هم ښه رول په لحاظ سره مخکې رول کچو اوس پوه شول اوس هغه سړی راځي که نه دلته فیمنی سره راځي هم داسې ځانله راځي نو انشاءالله انجوای کېدو لپاره بیا دې کې دغه ووایه که نه لکه اجي صاحب دا وایي چې زنانه زمون په کور کې ډېر خدمت کوي او نن مونږ دلته خپل د لاس خپل د بچو ته خپل فیملی ته مونږ باقاعده غوښه مونږ تیاره کړې ده او کوشش کوي چې لګیا دی چې زنانه به هم خوښوي او دا بچی به هم خوښ کړي او ډېر زبردست نری غوښه دې اچولې ده او ساده غوښه دې پخوي ماشاءالله او انشاءالله بل پروګرامو پورې مونږ اجازه راکوي.